د خبرونو دوام د شخړو د هواري د کمیسون مشر صاحب غتلو مجددي ژمنه وکړه چې په یو شمیر ولایتونو کې د څرځایونو او ځمکو پر سر د کوچیانو ځایي اوسیدونکو ترمنځ ستونزه په بشپړه توګه حلوي. نوموړی وایي چې په دې اړه بعد تر څیړنو وروسته هیچا ته اجازه ورنکړي چې له دې ستونزې سیاسي ګټه واخلي. په همدې وخت کې یو شمیر کوچیان دا یوه سیاسي لوبه ګڼي او وایي چې په ځینو ولایتونو کې له ځایي اوسیدونکو سره د رامنځته شویو ستونزو په حل کې دولت هیڅ جدي اقدام نه دی کړی. عزیز کریمی په دې اړه رپورټ لري. د کوچیانو یو شمیر استازو د شخړو د هوارولو له کمیسیون څخه د دوشنبه په ورځ وغوښتل چې د دوی یو ځای خلکو ترمنځ په ځینو ځایونو کې رامنځته شوي ستونزې حل کړي. دوی وایي ډېر پخوا په ولایتونو کې حکومتونو ورته ځمکې ورکړي او شرعي قبل یې لري، خو له تېرو څو کلونو را په دې خوا له دې حقه بې برخې شوي او یا یې هم په وړاندې ستونزې جوړېږي. د کوچیانو استازي وایي د سیمې له ځایي اوسیدونکو سره دوی هیڅ ستونزه نه لري، خو یو شمیر هیوادونه او ځینې لوړ پوړي دولتي چارواکي د خپلو سیاسي موخو لپاره د عرض شخړو ته لمن وهي. دوی د دې ستونزې د حل غوښتونکي شول. د شخړو د حل کمیسیون مشر صبغت الله مجددي ژمنه وکړه چې په دې اړه به د اسنادو تر څېړلو وروسته عملي اقدام وکړي. نوموړی وایي چې په دې مسله کې به هیچا ته د مداخلې حق ورنکړي او له دواړو لورو سره به په جدي توګه دا مسله وڅېړي. موږ غواړو چې دا موضوع حل شي چې بیا تاسو جنجال پاتې نه شي. انشاءالله چې به وشي په دې کې نه قرضې لاس ویلی شي، نه د دې مشران لاس ویلی شي، نه ایران او پاکستان لاس ویلی شي. نوموړی وایي چې دغه کمیسیون د خلکو د شخړو په حل کې اغېزناک رول لوبولی او په ډېرو برخو کې ستونزې حل کړي دي. افغان بیسیم مخابراتي شرکت د ښو خدمتونو د وړاندې کولو په اړوند د ولسي جرګې د شکایتونو د اورېدو د کمیسیون لخوا وستایل شو. د ولسي جرګې د دغه کمیسیون مسؤلین وایي چې افغان بیسیم ښه مخابراتي خدمتونه وړاندې کړي چې دوی هم ستایل لیک ورکړ. افغان بیسیم په افغانستان کې هغه مخابراتي شرکت دی چې شاوخوا 3 میلیونه مشترکین لري. د ولسي جرګې د شکایتونو د اورېدو کمیسیون دغه شرکت ځکه وستایي چې په وینا یې ښه خدمتونه وړاندې کوي. درې څلور هفتې مخکې د شکایت کمیسیون وکیل صاحبان ولاړو، هغه د دې ټکنالوژي وکته، د دې کارونه وکتل، د دې ټوله ورځنۍ چارې تفتیش کړې. نو بنا ان کمیسیون تصمیم ونیوي چې د دې د تشویق او تقدیر دپاره تقدیرنامه وکړي، ځکه دا یوازینی شرکت دی چې افغانان ځینې خوشحاله دي. د افغان بیسیم مخابراتي شرکت مسؤلین وایي چې دوی غواړي خپلو مشتریانو ته لا ښه خدمتونه وړاندې کړي. ما امیدوار هستیم که با دریافت تقدیرنامه بتانیم کارهای بیشتر و خدمات بیشتر به مردم افغانستان انجام بدیم و ضمن ما به نمایندگی از تمام همکاران شرکت افغان بیسیم از کمیسیون محترم سیستم شکایت ولسی جرګه تشکر میکنم. افغان بیسیم هغه مخابراتي شرکت دی چې په پرمختللي تخنیکي وسایلو سمبال دی. د افغانستان څلور دېرش ولایتونه یې تر پوښښ لاندې راوستي دي. د بګرام له زندان څخه د هلمند یو دېرش تنه اوسېدونکي خوشې شول. یاد شوي کسان د دوشنبې په ورځ په دې ولایت کې د یوې غونډې په ترڅ کې خپلو کورنیو ته وسپارل شول. په دې ولایت کې د سولې د ولایتي کمیټې چارواکي وایي چې یاد شوي کسان د دې ولایت د بېلابېلو سیمو اوسېدونکي دي چې د دوی په هڅو راخوشې شوي دي. نعمت الله زهیر له نورو جزئیاتو سره. په هلمند کې د سولې د ولایتي کمیټې مسؤول معلم شاه ولی خان د دې کسان د خوشي کولو پر مهال وویل چې دوی هڅه کوي له یاد شوي زندان څخه د دې ولایت نورو اوسېدونکي هم خوشي کړي. د نوموړي په وینا چې د دوی په هلو ځلو د دوشنبې په ورځ د بګرام له زندان څخه یو دېرش تنه بندیان چې د دې ولایت د بېلابېلو سیمو اوسېدونکي دي راخوشي شول. چې لس فیصده موږ هلې ځلې کوو د بګرام مشرانو ته، د سولې د عالي شورا مشرانو ته، مقام ولایت ته به دا ستاسې مشکل رسوو، ستاسې مشکل به ورحلوو او تر سویل تر عالي شورا د زندانیانو تر کمیټې به رسوو. په همدې حال کې په بګرام زندان کې د پوځي پولیسو د قمندانۍ مرستیال جنرال مرجان وایي چې دا مهال د بګرام زندان ټولې چارې افغاني شوې او له همدې امله د زندانیانو د خوشي کولو پروسه چټکه شوې ده. بل پلو یاد شوي خوش شوي کسان وایي چې په نوموړي زندان کې شاوخوا درې کاله د بند موده تېره کړې او تر هغه مهاله ورسره ناوړه چلند کېده چې د بهرنۍ ځواکونو په ولکه کې وو. د افغانان سره ډېر خوشحاله یو، افغانان نازولي یو، که ازبک دی، که هزاره دی، که پارسیبان دی، که پښتون دی، چې ورسپارلي یې منه وډي مسمه سره. دوی غوښتنه کوي چې په نوموړي زندان کې ډېری بېګناه او د پاخه عمر کسان د بند شپې تېروي چې بېله ځنډه باید خوشي کړای شي. د یادونې وړ ده چې د پنځو پړاوونو په لړ کې تر دې مهاله د دې ولایت 144 تنه بندیان له نوموړي زندان څخه خوشي شوي دي.
د ښځو چارو وزارت وایي د افغانستان پرانیستې پولې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتوالي لامل دی. دوی وایي د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي عاملین له جرم وروسته له هېواده بهر تښتي. خو د کورنیو چارو وزارت که څه هم تر یوه حده دا ستونزه مني، خو وایي ډېر کله مجرمین له هېواده بهر هم د نړیوالو پولیسو لخوا نیول کېږي. نداشتن اسناد هویتی و تذکره به شکل همگانی و کامل، باز بودن سرحدات، بیخبری از احکام شریعت مقدس اسلام. طور عرض کنم که سرحد باز یکی از نمونه های از ایگب بودن، اطور یک چالش عمده ما ایرا تلقی کردن نمیتونیم، اما یکی از عوامل همانا سرحدات است. او دا هم اقتصادی خبر. د افغانستان د وزیرانو شورا به تر یوې اونۍ پورې د پانګونې د ملاتړ نوې کړنلاره تصویب کړي. د مالیې وزارت د دې مطلب په بیانولو سره وایي چې په دې سره به په افغانستان کې د پانګونې کچه لوړه شي. په همدې وخت کې د پانګونې څخه د ملاتړ اداره وایي د دغه کړنلارې له مخې به لومړی له افغان پانګوالو او وروسته له بهرنیو هغو ملاتړ کیږي. په تیرو لسو کلونو کې ناامنی، قانوني ستونزې او تر ټولو مهم له پانګوالو څخه د دولت د بشپړ ملاتړ نشتوالی په افغانستان کې د پانګونې د ټینګتوب لامل ګرځېدلی دی. اوس دولت له دې ستونزې څخه د وتلو او له 2014 میلادي کال وروسته د احتمالي بحران د مخنیوي په موخه له پانګوالو څخه د ډیر ملاتړ د یوې کړنلارې په جوړولو کار کوي. د دوشنبه آینده انشاءالله منظوری رو 100% کابینه خواهد گرفتیم. بعضی مسائل و تعدیلات در قوانین داره که انشاءالله تعالی او را که اعضای پارلمان هم نوا هستند در حمایه از صنعت در کشور در داخل و به جذب سرمایه گذاری حمایه خواهد کردن. د دې کړنلارې له مخې هغه پانګوال چې د 2014 میلادي کال تر پای ته رسیدو مخکې په هیواد کې له $1,000,000 ډیره پانګونه وکړي 10 کاله مالیه وربخل کیږي، ځمکه یې وړیا په واک کې ورکول کیږي او د اومه موادو د واردولو پر سر به په سلو کې یو مالیه ورکوي. الا یکونی ماینده این پالیسی تطبیق خواهد شد و مشکلات سرمایه گذارهای فعلی و سرمایه گذارانی که نو میخواد فعالیت کنه انشاءالله مرفوع خواهد شد. د ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي حکومت په دې کار سره غواړي د پانګونې کچه لوړه کړي. اینا هم روی اقتصاد، روی سرمایه گذاری در افغانستان تاثیر خواهد گذاشت، اما افراد و اشخاصی در افغانستان سرمایه گذاری خواهد کرد که عاشق وطن خود باشد و ثبات ببیند. در غیر صورت هیچ حتمه خارجی یا هیچ سرمایه گذار که سرمایه از او در امن نباشد در یک کشوری سرمایه گذاری نخواهد کرد. پانګوال وایي په هغه وارداتي توکو د مالیو ټیټوالی چې په افغانستان کې ورته توکي تولیدیږي او د معیاري صنعتي پارکونو نشتوالی د دغه برخې لویه ستونزه ګڼل کیږي. د هوا د حالاتو اټکل به عادله شیر سي وړاندې کړي. سلام تاسو قدرمنو لیدونکو ته مننه کوم د خپل همکارانو نه اوس هم په مخړې د هوا د حالات وړاندې وایم ته چې سنتیګریډ په کچه اټکل شوې دي. په پلازمېنې کابل کې سبا اسمان ځای ځای ورځ د تودوخې لوړه درجه منفي یو ټیټه منفي 15، هرات هم همدار از اسمان ځای ځای ورځ د تودوخې لوړه درجه 11 ټیټه 3، او مزار شریف به هم سبا اسمان ځای ځای ورځ د تودوخې لوړه درجه 2 ټیټه 11، جلال آباد هم همدار از اسمان ځای ځای ورځ د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 4، په پای کې قندهار هم اسمان ځای ځای ورځ د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه 15. لملتیا مننه، خوش به ولری. ډیر قدرمنو لیدونکو د خپلو همکارانو له همکارۍ او ستاسو لملتیا څخه مننه. دا مهالنۍ خبرې سره چې په همدې ځای پای ته ورسېد. تربیه مو علامه، شپه مو خیر.